سلامونه من ګران کتونکو ملک اسماعیل ما روانه میاش په 14 تاریخ په بډبیره کې یو افسوسناک واقعیا مخته راغله چې یو درش کلنه سومیر نومې یو ماشوم بورتو وای ځکه چې درش کلنه و د مدرسې استاد هم وا د هغې مړې د یو قبرستان نه خواته په مسخ شده حالت کې ترلاسه شو د هغې وروستو چې کوم د هغې ورساو هغوی احتجاج هم وکړو او چونکې دغه چې کوم مړې و دا په 14 ستمبر شوې او د دې د بېدرکې رپورټ یا روزنامچه په 14 تاریخ شوې وه احتجاج وشو پای کې د دغې قاتلانو یا د دغې چا دغه ظلم کړی وي د هغې د نیولو غوښتنه وشوه بیا په کې اس پي صدر عقیق حسین او دغه شانګزیلي انتظامي لخوا دغې خلکو سره مذاکرات تر ډېره حده کامیاب شو ویې ویل چې دغه ملزمان به درته موږ گرفتار کړو بیا نن په 18 تاریخ پولیس یو خبر ورکړو خبري غونډه هم وشوه په پرېس کانفرنس شو چې پای کې دغه اس پي صدر تاسو پورې دغه ویډیو کې ګوښتي چې ټول ناست دي خو سمیع الله نومې یو تن چې کوم د دغې جینۍ د خور خاوند هم وخلي هغه په دغه جرم کې ککړ وختو وجه څه خوله چې د خپل ورور حمزه چې کوم د دغې سمیع الله ورور دی د هغه دپاره یې رشته وغوښته چونکې دې رشته نه ورکوله او په دغه کې دغه جینۍ وژلې شوه د پولیسو د اس پي اپریشن د وینا تر مخه سمیع الله چې کوم ملزم دی د چې کوم د دې جینۍ ورور دی هغه د خپل اوښې ته ټلیفون وکړو چې ته داسې وکړه چې خور به د مدرسې نه راځي نو دا ځان سره راواله پورته چونکې د دغې جینۍ کوېدن هم شوې وه ورځ مخکې یا په دغه ورځ باندې د هغې وروستو چې وکتلې شو نو بیا چې کله دغه جینۍ دې سره په ګاډي کې راغله نو دغه سمیع الله د پولیسو د وینا تر مخه دوړه دی میشتې ده په ملا باندې او د هغې وروستو بیا د دې مړې یو سور ګاډي کې وو او دغه قبرستان ته غورځولې دي او بیا وروستو دغه د سوځولو هڅه هم کړې ده پولیسو دغه تن گرفتار کو وی ویل چې د خپل ورور له دجنې غوښتنه چې دغه مزان دی خو نه ورکوله په دې وجه باندې دوی دغه حرکت وکړو موږ وکتل دي چې دغه تن په دغه احتجاجونو کې چې کم شروع وي بار بار په دغه احتجاج کې هم شریک دی چې ځینې انتظامي والا راغلل نو هم به مو سره دی موجود وو او چې د ماشوم په کور کې راځي صغیر زړه ماچی چې لکه خور په کور دا د خور خاون چې مثال د ور وی چې په اسلام په مذهب کې وسره تصور چې خور جون دی نکاح هم ورسره کیږي بیا ته هغه ماشومه د مدرسې استاد راولي او په دې غرض باندې چې ولي هم او بیا لاش ول هم مسکه نو د دې نور هم وجوهات دي مونږ به تاسو ته دا شانت وخت په وخت دی اپډیټ درکو خو موجوده چې کوم د معلومات تل د معلومات تر مخه چې د خپل وخي د جینې په دې غرض وجود وجلې و سو میرا چا هوي چې ما خپل رو رمزار په اړه ډیر شته وخت چې د ډیر اشتراک نه کړو په دې غرض باندې یو ورځ مخکې یا په دغه ورځ باندې د جینې کوې دن هم مشفر د دغه زور او د حسینې د جینې او وجلا قدرت دې یو توس پالې مو باندې سوال دا دی چې کچره دغه وجوي نو بیا د جینې ور د خپل وخي ته ولوي چې تو ورشه او زمون د خور چې کوم د مدرسې نه را روانه ده دا راواله یو سوال دویم سوال دا چې د دومره غوسه ودی تا چې دوړه دې وشته دا بیا ور لاسه لاشه مول مسه کړې دي تر دې پورې چې پولیس وایي چې غاړه مارې ته د پانسي هغه کپڑا هم چولې شي او اوس د پوسټ مارټم رپورت پته دی چې تشدد په شی ده کني شي نو ابتدایي رپورت خدای له خو نور چې کوم انویسټیګیشن دی یا نور معلومات یا ورستو راځي چې دی نور وجوهات سو